یوا قصه درتا کوم د حقیقت تین واخل زمارور نصیحت قصه دادا چې یو هلک راغی پاک حبیب تا او د خپل پلار ورته دا رنگ کړي شکایت یا ورته وای ز مزدوری کوم حبیبا پلار میناس خوري پتیار می دولت یہ پاک حبیب ورته دا رنگ گفتار وکړو یہ را حاضر دکړه خپل پلار پدا ساعت نو زوی لاړ خپل پلار ته دا رنگ وای یہ پلار راشه تاسو غواړي پاک زراعت یہ پلار ته ولګي د پته چې سچل دے او زوی می کړه پاک حبیب ته شکایت زوی مخ کی پلار پسی روان دے یہ پلار خپ دے د خپل زوی په دې حرکت یہ پلار په سوچ دا شعار ځان سره وایي یہ پزړه کې ډېر شولو خفا دغه ساعت یہ اشعار دا خلیل راغلل کراغلل او زویا کړم دې زولي ملامت پلار اشعار په دارنګ ځان سره وایي ډیر می تیر کړي ستا د پاره تکلیفونه ته چې پیدا شوې زما ګله که ګلنو وی به بیمار او ما کول د علاجونه د شپې د کار چې براغلما وم به خوشحال شي اوس به وکړه مرامونه خو چې ما به وکتل چې ته بیمار نو زما د سترګو تښتېدل به بیا خوبونه ما به په غېږ کې راوچت کړې نو یہ پتا بلگا پما بډیرو تکلیفونا بیا چې سحر بکل شولو کشولو نو تبو د شوي ز بیا کار لورتلما هر سمې وکړه په دې تموي چې برالوي شي بیا زما بکړي خیالونه وسرالوي شوي په ځان پوي شوي که پوي شوي نو را سره کړي وستنن داسې حرکتونه زما د سترګو نظر کم شوی په غوږو درون شوما شول می ختم طاقتونه تاکي طاقت راغې ظلمې شوي نو ته اوس کوي زما په سر شکایتونه چې ستان نه خورم د چا خورم زه خو بوډا شوم مزدورۍ نه وتې یما بدی بچی را سرکړه ډیر ګلمن بچی استانه نن زما کپلر درات نویل نو خیر دے که خیر دے
د گاونډي بدی قتل راتونا زدی مجرم کړم در پسیام تران مخ کی ملامت ډیر کړم جبرائیل راغه پاک حبیب تا یہ پاک رسول تمی دارنگ وینا کوینا یہ پلار نی تواورا شیرو نچی سوائی یہ زان سرائی خوندور ویلی دینا چکل راغلل پاک حبیب تا یہ مطالب د شیر تی پاک رسول کوینا یہ پاک حبیب تی بیان کړلو اشعار یہ پاک رسولی بیان واوریدو د پلارا په مبارک سترګوی غټي اوخ کی راغلی یہ پاک حبیبی عزوی تا دارنکڑی گفتارا یہ تا هم دا پلارو مال دی هم خود دی پلار دی زار زار یہ پاک حبیب ورتا دارنگو کڑو اظہار نو زمارو را قدر اکڑوئی یہ پیدا بنشی ملا تڑپشان دپلارا یہ تماشم یکڑی رالوی قدریو کا یہ ننچستا پلاس راغلے دے اختیارا یہ نو دمور پلار نوز پشاشوی یا وہ یریگا تدرب قہر جبارا یہ پخپل مال دولت دی دنگرا پخر مکڑا رورا یہ بید پلار دی داہر سدی بیکارا یہ غم روڑی وصلان سننا وقت پی تیر دے نا فرمانی چی بی کول د خوب لارا نو اے جمیل خدای دی رحم پمو وکڑی نو یہ نایاب وائی منگڑی ریو گناہ گارا د خکلی واقعه په आवाज د جمیل فانی کلام د شاعر ادبار نایاب د نظم نمبر د 2150 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطي نمبر یاد لرئ 0346 9414